د انجونو خوانځیو پرانستو ته هیلي پوهنې وزارت د ټولو زده کوونکو لپاره د جامو لایحه جوړه کړې. پوهنې وزارت په داسې حال کې تر دولسم ټولګي د هلکانو او نجونو زده کوونکو لپاره د جامو لایحه جوړه کړې او د نظر پوښتنې لپاره یې اړوندو ریاستونو ته استولې چې له شپږم ټولګي پورته د نجونو زده کړې ځنډول شوي دي. د تیر کال د وري میاشتې په لومړیو کې ښوونیز کال پیل شو. اسلامي امارت په هماغه ورځ د نجونو د منځنیو ښوونځیو او لیسو پیل وځنډه او ویې ویل په دې اړه پر یوې طرحې کار روان دی چې له بشپړېدو وروسته به یې دغه ښوونځي پرانیستل شي، خو تر اوسه نه دي پرانیستل شوي. په پوهنې وزارت کې یوې باوري سرچینې رسنیو ته تایید کړي چې تر دولسم ټولګي د نجونو او هلکانو لپاره د جامو لایحه د دغه وزارت له لورې جوړه شوې او د وزارت بېلابېلو ریاستونو ته د نظر پوښتنې لپاره استول شوې ده. سرچینه وایي یا د لایحه د دوی اړوند ریاست ته هم استول شوي. دغه ریاست تایید کړي او د معلوماتو له مخې چې د ډیرو نورو ریاستونو له لورې هم تایید شوې ده. د محمد مصطفی غزنوي په نوم د نجونو لیسې مدیر ستایش هاشمي هم په خپل فیسبوک پاڼه کې د یاد لایحې کاپي خپره کړې ده. په نورو ټولنیزو پاڼو کې هم د پوهنې په ښوونیز مؤسسو کې د جامو یونیفورم لایحې کاپي لاس په لاس کېږي چې په پنځو فصلونو او دیارلسو مادو کې ترتیب شوې ده. دغه لایحه په پښتو او دري ژبو جوړه شوې ده. له لایحې سره د خپرو شویو مکتوبونو له مخې دغه لایحه د روانې وري میاشتې په څلورمه د پوهنې وزارت د هدایاتو اسنادو او احکامو د تعقیب ریاست له لوري دغه وزارت د ښوونې او روزنې معینیت ته او د وري په لسمه د پوهنې وزارت د دفتر ریاست له لوري د کابل کار پوهنې ریاست ته د یو مکتوب له لارې د نظر غوښتنې لپاره استول شوې ده. د پوهنې په ښوونیزو مؤسسو کې د نظم او انضباط رامنځته کولو په زده کوونکو کې د زده کړې او قانون منلو روحیه پیاوړي کول، د متفاوت اقتصاد لرونکو کورنیو د زده کوونکو ترمنځ د ګډ احساس رامنځته کول او له نورو اشخاصو سره د زده کوونکو توپیر رامنځته کول د دغې لایحې له موخو څخه یادې شوې دي. په یاد لایحه کې د شرعي جامو ځانګړتیاو په اړه ویل شوي چې جامې باید تنګې او چسپې نه وي، نری او شفافې نه وي، د مخالف جنس له جامو سره ورته والی ونه لري. د لایحې د کاپي له مخې یاد لایحه د دولتي او خصوصي ښوونځیو مؤسسو پر زده کوونکو او ښوونکو یو شان پلي کېږي. د یاد لایحې په شپږمه ماده کې راغلي چې د خزینه زده کوونکو جامې له کمیز پرتوګه او پړونی څخه عبارت دي چې د شرعي ځانګړتیاو په درلودو سره په افغاني ګردلمنه بڼه د زده کوونکو له قد او جسامت سره متناسبې جوړیږي. د یادې مادې په دویم بند کې راغلي چې د خزینه زده کوونکو د کمیز لمنه تر زنګنونو ښکته پورې رسیږي. له لومړي ټولګي تر شپږم ټولګي پورې په غیر روښانه کریمي رنګ او پړونی په سپین رنګ دی. له اووم څخه تر دولسم ټولګي پورې د خزینه زده کوونکو جامې په ماشي رنګ او پړونی په تور رنګ دی او د خزینه زده کوونکو کمیس او پرتوګ له یو رنګي تکې څخه جوړیږي. د یادې مادې په بل بند کې راغلي چې د اووم او له هغې پورته ټولګیو خزینه زده کوونکي د ښوونیزې مؤسسې د تګ او راتګ پر لاره په فولادي رنګ چپنه حجاب هم اغوندي او تر ترجیحاً له ما څخه کار اخلي.